بسم الله کتاب اخبار الاحاد کتاب دې په بیان د حجیت د اخبار احاد جن د خبر واحد چې خبر واحد چې کوم دی په شریعت کې دا څه دا معتبر دی لکه زمونږ د حاشیه ویل دي چې اخبار احاد په شریعت کې معتبر دي خو کله چې دغه تعلق معاملات سره یا عبادت سره خو چې اعتقادات سره نه په اعتقاد امور اعتقادیو کې اخبار احاد چې کوم دي هغه معتبر نه دي او اعتبار فقط په عملیاتو کې دي لا فی الاعتقادیات ٹھیک شو جی او دغه مثال دی لکه اذان شو رؤیت هلال شو یا لکه ته علم زکی او دې ځنځي او بیا بل چاته چې لکه ما دا خبرې ذکرې دا او دا سیدا خو شرط دا دی چې اخبار احاد خبر واحد د ارچا معتبر نه دی بلکې د هغه سړي معتبر دی چې کان صادقا امینا چې صادق مو امین مو چې کله صادق نو امین نو بیا معتبر نه دی باب ما جاء فی اجازت خبر واحد الصدوق باب بیان د روایتو کې چې راغلي دي فی اجازت خبر واحد په صحت او په قبولیت اجازت معنی جواز ها جواز خبر واحد تاسو سره داسې واحد سره الصدوق چې رښتینی وي فل اذان په بانکی بسنګ وي لکه اوس مؤذن بانګ وي دا سره دا دلیل شو د دخول وقت اوس ما خام بانګ شروع شو خبر واحد دی یجوز فی العملیات کول کې د ناصر او جب ماسولش ساره بانګوي خبر واحد دی کول کې ناصر او جب بدولش والصلاه رموز ٹھیک شو اقامت شروع والصوم رجا سپمه وکتا والفرائض والاحکام مزنا او دارنګ نور احکامات شریعه اوس احکامات شریعه څه ته وي احکام خطاب د باری تعالی ته وي چې متعلق به احوال العباد ایت احکام وي جی بسم الله الرحمن الرحیم بس امام بخاری دل عجیب شخصیت دی وای فلولا نفر پس ول ندی وتلی دار یو ډلنا یو طائفه لتفقهوا فی الدین چې خزان پو کې بدین کې تفقه فرمایل دي ښا ډیر خو په مهنت بزان پویا ګرمه کې وته کېنه او مطالب هم کوي تکرارونه هم کوي پوښی کنه خو بزان سره کوي لکه دغه چې انس ته ولینذروا قومهم او دیر پار چې او یې خپل قوم اذا رجولهم چې واپس راشي چې کلی تلار شي انو ته بیان کوي لکه دې چې کور تلار شي نو دې به وي ما په کله کې د فقہ د اصول مسلې ویلې تا خیال ورته او دا ته نه وي کې مې د نوې د طریقې دی ویلې تاسو سناوا او سنو پڑھے کہ تم سنا سے انا لله و انا الیہ راجعون ويسمي الرجل طائفه او دې کې سوال دی من کل بن طائفه قرآن جو طائفه ذکر دا او د طائفی اطلاع سے کم دے 3 نہ کیږي برا 4 نہ کیږي برا تر 40 پوری کیږي سوال دا چې تو بعض خبر احاد دی او قرآن دې پیش کړ دی من کل فرقه من طائفه تو طائفه غټلې ته وي او دې چې طائفه یو سړی ته وي لقول تعالی وان طائفتان من اقتتلوا اګه دوه ډلې چې جنگ کوي او دا طائفتان تسنیه شو نو طائفه مفرد شو امان چې دوه کسانو جنگي یو ته طائفه ویل کی فلو اقتتل رجلان دخل في مان الآيات وقول تعالى ان جاءكم فاز بنبأ فتبينوا کراج تاسو یو به اعتبار سره په یو خبر تو تحقیق وکای ان تصيبوا قوم بجالة دل پارا چون رسې یو قوم تا په دشمنه سره پنا پویای نو معلومه شو فاسق راغه نو تحقیق وکا نو کې دې صدوق امین وی نو تحقیق ضرورت نشته معتبر دی وکيف بعث النبي صلى الله عليه وسلم مراه او نبی علیہ السلام څنګه لګلو خپل عمره واحدن بعد واحد یو به لګ
آی به خلق ته وی چې نبی رسول الله دې موږ مسله بیان کړه زکات مسله بیان کړه ٹھیک شو فإن سا احد منهم کته عمره او نبی یو تصاور اعلی رد الى سنتي متعی خبره به سنت ته حواله کړه ان حدیث ته حل تلاش کاو جی حدثنا محمد بن سنة قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا ايوب عن ابي كلاب قال حدثنا مالك بن الحارث عن النبي صلى الله عليه وسلم انه شبابه متقاربه فقمنا عنده شيئا لا يتم وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم رفيقا فلما ظن ان قد اشتهينا اهلنا او قد اشتقنا سالنا من تركنا بعدنا فاخبرناه قال ارجعوا الى اهلكم فاقيموا فيهم وعلموهم ومروهم وذكر اشياء احفظها ولا احفظها وصلوا كما رايتموني اصلي فاذا حضرت دا وذكر اشياء ان او راوی مالک صاحب سزونه ذکر کړ احفظها بعض ما دغه نه یاد کړل او لا احفظها دا او شک د پاره نه تنوین د پاره او بعض رانه یاد نشو سب یاد شو سرانه پاتې شو جی هذا في سورة فليؤذن لكم أحدكم ولأمكم أكبركم وبه قال حدثنا مسعود بن يحيى بن تيمية عن أبي عثمان عن ابن مسعود الذي لكم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يمنعن أحدكم الأذان بالله من سحور فإنه يؤذن أو قال ينادي ليرجع قائمكم وينبه نائمكم وليس الفجر يقول هكذا وجمع يحيى كفاية يقول کې ودي نغويخ شي او چې جمعات کې وینو کو تلاش روټي وخوري جی حتى يقول هكذا ومتى يحيى إصبعه سبابتين قال حدثنا مسلم بن إسماعيل قال حدثنا عبد العزيز بن مسلم قال حدثنا عبد الله بن دينار قال سمعت عبد الله بن عمر رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال إن بلال ينادي بالليل فكلوا واشربوا حتى ينادي ابن أم مكتوم وبه قال حدثنا حفص بن قال حدثنا شعبة عن الحكم بن إبراهيم عن علقمة بن الله رضي الله عنه قال صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم الظهر خمسا فقيل له أزيد في الصلاة قال وما ذاك قال صليت خمسا فسجد سجدتين بعد ما فسجد سجدتين حضرت سید ساوک ولی و یو سړي ورته ویلو کنه خبر واحد معتبر دی وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثنا مالك بن ايوب عن محمد بن سيرين عن ابي هريره رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف من اثنتين فقال له دو رکعات السلام واړو وسيرت الصلاه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم نسيتا فقال صدق ذو اليدين فقال الناس نعم فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى ركعتين اخرين ثم سلم ثم كبر ثم سجد مثل سجوده وطول ثم رفع ثم كبر ثم سجد مثل سجوده مکنی روایت شوافیو مستدل و دا زمانگو چه سید صاحب بعد السلام دی قال حدثنا اسماعيل قال حدثنا مالك بن عبد الله بن دينار بن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال بين الناس يقبل في صلاه الصبح جاء مات فقال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد انزل عليه الليله القران وقد امر يستقبل القبلة فاستقبلوها وكان وجوه من الشام فاستقبلوها دوی مخوانو کعبه تا او دا سره یو او خبر واحد معتبر نو بس عمل پیو کړ دی قال حدثنا يحيى قال حدثنا وكنا اسرائيل بن ابي اسحاق عن براء رضي الله عنه قال لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى نحو بيت المقدس 16 شهرا او 17 شهرا وكان يحب ان يوجه الى الكعبه فانزل الله قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فوجه نحو الكعبه وصلى معه رجل الناس ثم خرج فمر على قوم من الانصار فقال هو يشهد انه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وانه قد وجه الى الكعبه فانحرفوهم ركوع في صلاه العصر وبه قال حدثنا يحيى بن قتادة قال حدثنا مالك بن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه عن انس بن مالك نزل قال كنت اسقي ابا طلحه الانصاريه وابا عبيده بن الجراح وابي بن كعب شرابا من فزيه شرابا من فزيه هغه شراب چې جوړ کړی شو د کجورنا او تمرم جی فجاء فقال ان الحمد قد حرمت فقال ابو طلحه يعني سكم الى هذه الجرار دې منګوټي تفاص فکسر ماته کا قال انس فقمت الى مهراج لنا یو دوچی خپلتا فضربتها باسفلی نو دا می یا لوټه مهراج لوټه ته راوچته میکړه قرآن می غرزول پزمکا حتن کثرت چې ماته شو مقصد امام بخاری یو سړي आवाज کړو چې شراب حرام شوی دي خلکو تحقیق نه کو بداس خبر واحد معتبر دی قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن اسحاق عن سيرة عن حذيفة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال لاهل نجران لا بعثنا اليكم رجلا من حكام فاستشرف لها اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فاستشرف لها یعنی انتظار کو داغي پوچتولو د نظر دی قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن خالد بن ابي كلابة عن انس رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم لكل امه امين وامين هذه الامه ابو عبيدة بن الجراح اوس یو سړي ته پیغمبر امین ویل دي یو سړي امانتدار وکړه جی قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا محمد بن دينار يحيى بن سعيد بن عبيد بن حنين عن ابن عباس بن عمر رضي الله عنه قال وكان رجل من الانصار اذا غدا من رسول الله صلى الله عليه وسلم وشهدت اذا غاب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم پناه د پیغمبر علیه السلام نه وشهدت ما او زه حاضر شوم وشهدت او زه حاضر شوم نو اتیت زبرالم بما یکم رسول الله صلی الله علیه وسلم و اذا غیبت چې زب غایب ما د پیغمبر سیبنا وشهدو او زما مرګره به حاضرو نو اتان بما یکم رسول الله هغه من اول کې ویلو د عمر سے مرګره هغه چې کله به هغه راغی علم به ذکر عمر سے تو بیان او کله به عمر سے راغی
او خبره به ذکر مرګ ته وار آیا ورځ کې دی راغې اور وټا کو چې داسې چل چلو قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن زبيد عن سعد بن عبيدة عن ابي عبد الرحمن عن علي رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم بعث جيش وامر عليهم رجلا فاوقد نارا فقال ادخلوها فارادوا ان يدخلوها فقال اخرون انما فررنا منها فذكروا للنبي صلى الله عليه وسلم فقال الذين ارادوا ان يدخلوها لو دخلوها لم يزالوا فيها الى يوم القيامه. قل دا خبر واحد دی خو نه معنا ولی خلاف د شرع نه کله چې خبر واحد د شرع نه خلاف منی بینا الا كلمه لا تعد في معصيه الله انما تعد في المعروف. وفي قال حدثنا جوهر بن حرب قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثني ابي صالح عن ابن شهاب انه عبد الله بن عبد الله اخبره ان ابا هريره وزيد بن خالد رضي الله عنهما اخبره ان رجلين اختصما للنبي صلى الله عليه وسلم حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب بن الزهري قال اخبرني عبيد الله بن عبد الله ان ابا هريره رضي الله عنه قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم قام رجل من الاعراب فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اكتب لي بكتاب الله عز وجل فقام خصمه فقال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم اكتب له بكتاب الله واذن لي فقال له النبي صلى الله عليه وسلم قل فقال ان بني كان عسيفا على هذا ولا سيف ولا دين فزنا بامراته فاخبروني ان على ابني الرجمه فابتديت منه بماء من الغنم ووليده ثم سالت اهل العلم فاخبروني ان على امرأة شلزل زيادة انما على بني جلد 100 وتقريبا من فقال والذي نفسي بيده لا النبي انكم بكتاب الله عز وجل فاما الوليد والغنم فردوها واما ابنك فعليه جلد 100 وتقريبا من واما انت يا انيس لرجل من السماء فاغضى لامرأة هذا فان اعترفت فرجمها فغدا عليها انيس فاعترفت فرجمها. نوز خبر واحد معتبر شو چلو باب بعث النبي صلى الله عليه وسلم زبير طليعة نبی علیہ السلام لے گلو حضرت زبیر طلیعة جاسوس وادو یوازی نو کدی یو سری خبر معتبر نه وي نو بیا پیغمبر سے یو کس جاسوس سره پا دے گا. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابن المنكدر قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنه يقول ان النبي صلى الله عليه وسلم الناس يوم الخندق فانضرب الزبير ثم نظم فانضرب الزبير ثم نظم فانضرب الزبير ثلاثا فقال لكل نبي حواري وحواري الزبير وقال سفيان حدثوا مني ابن المنكدر وقال له ايوب يا ابا بكر حدثوا عن جابر فان القوم يعجبهم ان تحدثوا عن جابر فقال في ذلك المجلس سمعت جابر فتابع بين احاديث سمعت جابر فقلت لسفيان فان ثوري يقول يوم قريظة فقال كذا حدثوا منه كما انك جالس يوم الخندق. قال سفيان هو يوم واحد وتبسم سفيان باب قول الله لا تدخلوا بيوت النبي الا يذن لكم فاذا اذن له واحد جازا. وفي قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن ايوب عن ابي عثمان عن ابي موسى رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم دخل حائطا فامرني بحفظ الباب فجاء رجل يستاذن فقال اذن له وبشر بالجنه فاذا ابو بكر ثم جاء عمر فقال اذن له وبشر بالجنه ثم جاء عثمان فقال اذن له وبشر بالجنه. وفي قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا سليمان بن بلال عن يحيى عن عبيد بن حميد عن سمع ابن عباس عن عمر رضي الله عنه قال جئت فاذا رسول الله صلى الله عليه وسلم في مشروبه له غلام رسول الله صلى الله عليه وسلم على راس الدرجه فقلت سر د پوړو باندې برا قل هذا عمر بن الخطاب فاذن فاذن بس دا ګور درې روایتونه شو او امام بخاری چې خبره واحد معتبر دی ولی اے لا تدخلوا بیوت النبی الا یوزنا نو که یو سره ته راځه نو جایز شو دانش ته به دو کسان ماته وای او دارنګي دا بل خبره چې حضرت ابو موسی رضی الله تعالی عنہ د نبی له سام باقیو ورته چې څوک راشي نو ورته جنت زیره تعالی نو یو کسو جنت زیره ورکړه تی شو حضرت عمر راغی او غلام ته وی چې لکه نبی علیہ السلام مال اجازه غواړه د لار خبر ورکړه چې عمر دی حضرت چرا دي شدي ورته چراشه خبر واحد دی معتبر دی معاملات کې معتبر دی جی. ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يبصم من المرأة والرجل واحدا بعد واحد وقال ابن عباس بعث النبي صلى الله عليه وسلم دهة القلبية بكتابه لازم باب هغه چې پیغمبر اسلام بلېګل د عمراو ته من الامراء د امیرانونا والرسل او د قاصدانونا واحدا بعد واحد یو لکه ګور نجاشی تا کسرا او قیصر تا پیغمبر اسلام دې یې قلبی لګلو او یو خبر واحد دی په معاملات کې معتبر دی چې کله رجل امین وي. وفيه قال حدثنا يحيى بن كثير قال حدثنا ليس بن يونس بن شهاب انه قال اخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة ان ابن عباس رضي الله عنه اخبره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث بكتابه الى كسرى فامره يدفعه الى عظيم البحرين يدفعه عظيم البحرين الى كسرى فلما قرأه كسرى مزقه فحسبت ان ابن المسيب قال ودعا عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يمزق كل ممزق. وفيه قال حدثنا يحيى عن بريد عن يزيد بن ابي حميد قال حدثنا سلمة بن الاكوع ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لرجل من السماء اذن في قومك او في الناس يوم عاشوراء ان من اكل فليتم بقيه يومه ومن لم ياكل اكل فليصم. باب وصيه النبي صلى الله عليه وسلم وفود العرب باب د بیان د وصیت پیغمبر علی السلام وفود العرب د عرب ډل ہوتا
چې ان یبلغوا من وراءهم خپل کلو کې چې تاسو رسو کوم خلق پاتې دي آیت دین ورسوي. قالوا مالک ابن الحویرث او بیا د بخاری اور روایت درته پیش کړ چې وخت عبد القیس راغلو دا خو الچانو او بیا نبی اسلام یو توی چې خپل کلو تلاش او زما پیغام خور کړي. قال حدثنا ابن جاد قال حدثنا شعبة التخيل حدثني إسحاق قال أخبرنا النضر قال أخبرنا شعبة عن أبي جمرة قال كان ابن عباس يوقظني على سريره فقال لي إن ابن عباس وی ابي جمره چې ابن عباس ز سر په تخت کې نو لما لوجدا کمال قرب ناغي وجه مخ ویل دجی. إنه ابن عبد القيس لما أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من الوقت قالوا ربي هذا قالوا مرحبا بالوقت والقوم غير خزايا ولا نظام قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن بيننا وبينك كفار مضر فأمرنا بأمر ندخل به الجنة ونخبر به من وراءنا فسألوا عن الأشبة فنهاهم عن 40 وأمرهم ب40 أمرهم بالإيمان بالله قال هل تدرون ما الإيمان بالله قالوا الله ورسوله أعلم قال أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وأظن فيه صيام رمضان وتؤتوا من المغانم الخمس ونهاهم عن الدباء والحنتم والمزفة والنفير وربما قال المقير قال احفظوهن وابلغوهن من وراءكم پیچھے لوگوں کو بتا دو. باب خبر المرأة الواحدة باب دې په بیان د صحت او قبولیت د یوې خزې چې امانتدار وي لکه دې کې د ام سلمې رضی الله عنها هغه د میمونی صاحب خبره چې دسترخوان باندې روټه کې خوده شو او پای کې زب پوخو میمونی आवाज وکړي چې دې کې زب دې مخره نو صحابه لاس راوچت کا معلومه چې خزه یووي او امین وي د یاري په خبره باندې عمل کولش چې ته کور تلار شي او باندې کې وبي او خزه درته وي چې بده کې چر ټوپ ول دي ګنده کړی دي نو به ته منل شي خبره جی. وفي قال حدثنا محمد بن زيد قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن توبة الأنبري قال قال للشعبي أرأيت حديث الحسن عن النبي صلى الله عليه وسلم بس دې وکیدا توبه انبری وی چې ماته امام شافعی وی ارایت حدیث الحسن آیت ګوري احادیث حسن بصری عن النبي صلی الله علیه وسلم د نبی علیہ السلام نا زمانہ مرسل ذکر کړي. حسن بصری خو تابعی دی او د نبی علیہ السلام روایتونه ذکر کړي. نو آیت دا معنی سوال ده دی ارایت حدیث الحسن عن النبی آیت غنی حق احادیث حسن بصری د نبی علیہ السلام نا په صورت ارسال وقعت ابن عمر او زناتم ابن عمر سے سغا قریبا من سنتين تقریبا 2 کالو سے طالبما او سنتين ونصفن یا یونیم کالو سوما فلم اسمعه ما د ابن عمر نو اوریدی چروان النبي صلی الله علیه وسلم غیر هذا سوا د یو حدیثنا یعنی ابن عمر صحابی دی او 2 کال کې مته یو روایت اوریدل او حسن بصری تابعی دی وی ان رسول الله او تاسو معنی جی دا حدیث دی دا ابن عمر چې دا حدیث اوریدو هغه دا دی. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلوا واتموا فإنه حلال أو قال لا بأس به شك فيه ولكنه ليس من طعامه. یعنی سمانه دا کلوا واتموا فإنه حلال خره دا حلال دی یا ویلو چې کلوا واتموا لا بأس به دی حلالون کی او په لا بأس به کی شک دی ولكنه ليس من طعام نبی الاسلام ویلو دا زما خوراک نه دی ځکه زما قوم نه خوري او دې باندې مخکې باس کړي عند الاحناف ذب والحرام دی ٹھیک شو کم احادیثو کې چراغ دغه منسوخ